بسم الله الرحمن الرحیم د شمشات لیزون قدر ملیدون کو په سلامونه اونیک هله مو هر کله کوم خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشاله بیا سي او د یو اونۍ به مو هم په خیر سره سفر کړی اوسي د کابل د وړو هغه غټه منډي چې دلته وړه وړي وریجی لوبیا دال او داسې نور خوراکي توګي لدې څخه د کابل بیلا بیلو دکانونو ته چې کابل کې کوم ځای ته ځي ولسوالیو ته دا نږدې ولایتونو ته هم له دې څخه دغه خوراکي مواد انتقالیږي نو دا ځل موږ غوښتل چې زموږ ښار زموږ ژوند خپرونه په داسې ځای کې ثبت کړو چې دلته د خوراکي موادو په توګه په نرخونو یې هم خبرې وکوو او له دې څخه چې کوم ولایتونو ته دا انتقالیږي او دلته کوم ولسوالیو ته ځي کابل ښار ته نورو نږدې ساحو ته له دې څخه دا خوراکي مواد انتقالیږي نو دلته به لاړ شو له دوکاندارانو سره به هم خبرې وکوو د نورو تجارانو سره به هم خبرې اترې وکوو چې قیمتونو کې سفر راغلی ده که نه ده راغلی په کموالی کې د پخوا په شان باندې اوس موټر ډیر راځي که کم راځي اوړه اوس کابل ته راځي که نه راځي که راځي قیمتونو کې ولې کموالی نه راځي ولې نه ارزانه کیږي په دې اړه به له دلته دوکاندارانو سره هم خبرې اترې وکړو قدر منیدونکو د خبرونو تر پای شپو زموږ سره اوسئ زموږ ملتیا وکوئ قدر ملیدونکو بیا هم خیر اغلاس درته وایم راغلم دلته تر څو چې د منډۍ خواته ځو دوکاندارانو سره نورو تجارانو سره خبرې اترې کوو دلته زموږ ځینې ورونه ولاړو له دوی سره به هم خبرې وکوو په وړو باندې هم سپیرې دي چې دوی په دوکانونو کې کار کوي د زرنج ډریوران دي او چې د دوی ژوند څنګه د کاروبار یې څنګه ده السلام علیکم السلام علیکم برادر عزیز سلام و احترامات بر تمام تلویزیون کارمندان تلویزیون شمشاد درز میکنیم ما از امارت اسلامی ای خواهش داریم ما 12 سال میشه که در منډۍ یارد کار میکنیم فعلا نه کار است نه بار است یک بودجه هارد به 2200 افغانی 2500 افغانی به فروش میرسه ما کرای خانه داریم در این نفقه عیال داریم یک بسیار از بیکاری مجبوریت بسیار چیز هستیم دیگه تنگ هستیم به دول است کارو که دومره بچت نلرس مثال زرب افغانی اوس زمنګ د دکاندارانو سلوی زرب په ځخ په قرضاره ما زوړه او غوړیو د شان میوري دي دینه مخه د په منډۍ کې کار کاو د وړو بوجه د کته پورته کولې زرنج کې دیوړلې پیسو باندې گزاره کیده پیسو باندې گزاره کیده او خپ په طبيعت گزاره کیده مثال 400 درپم ګټه 500 ګټه واتمن گزاره د شوی د 12 کالو کې اوس بس مشکل پیدا اوس مشکل دا دي چې هر څه ګرانی ده هر څه ګران دي زیاو ټیم غوړي دي 2.5 زره ته ورسېده په خو وختونه کې 200 روپۍ وړو 200 روپۍ غوړي وو اوس په هر څه باندې دوه چنده ده چې مونږ نیس کولای چې دا پرې کوو مونږ په څنګه وکړو وضعیت خراب وضعیت ډیر خراب دی مونږه مارت اسلامي نه دا خوښ لرو سهار سه په قیمتو باندې لګا غورو کې او سړی نو کې صدا سب وجه دي اوس ټول مملکتو سره ما قرارداد مو سو زمونږ بل رور ملاله ډیر پړو باندې تراشل د ما څنګه ته السلام علیکم سلام جوړ په خیر پړو خیر شکل نشه د څنګه شکر د الله نو مم محمد صابر دا صابر جان ته دلته څه کار کوي زه دا وړو منډي کې جوالي غري کو جوالي وړه کته پورته کوي موټر bale bale موټر راځي ډیر ولا اوس نشته کاروبار نشته قیمتي ده کارم نشته سار ملازان راځو تر ماقامه پورې سل یو نیم سل په مګه کار نه کو د سل کړه ته ماقامه خو درګه چلی دن کې دی مګوري د ورځې سل یو نیم سل کار کور کې سونه پره یاسته کور کې شپږ نه پره مخکې دې دلته کار کو سمره وخت کېستا دیږي کې 15 کال شکار کو 15 کال کې 15 کال مو دوړو بوجي دا سره هم ته موټر کو سوي پټول باندې په شریګه کې یوې بوجي باندې نه زمونږ ګروپ ته تقریبا ولس نه پرم ګروپ ده شکار کو مخکې چې یو بوجي وړه په زر روپۍ وو او موږ یو بوجي وړه د موټر نم کته کوله په 3 روپۍ او اوس چې یو بوجي وړه 2300 ده موږ یو بوجي وړه کته کو 2 روپۍ نو زمونږ د حکومت نه دغه خواهش ده یو خو جنس قیمتيږي او زمونږ مس کمیږي دا څه قسم انصاف ده دا څه قسم عدالت ده یو خو زمونږ دغه مالدار خلوګې دا انصاف او دا مسلمانۍ نشته ولې چې جنس جګیږي به چې دا زمونږ مزدوري مجیک شي یو خو مزدوري نشته مونږه سار نمازی کاره پورې مونږ یو موټر کته کو مونږ تسل په نه پات کیږي یعنی د موټر دا وړ چراړو دا کوم غټ موټر دا د بخوا په شانه سي پریمان راځي که کم کم راځي نو ولا لک راځي وسم لک راځي سوګي ناخلی نو سوګي نالي وس
قیمتي ده وسینه رسیدګ نو شو کی ها ډیر زیات مننه کوم ورور تاسو ته مننه د پټول افغانانو او رحمګي قدر مليدونکو دا هغه ورونه ول چې دلته دوی زرنجونه لري او زیاتره جوالیان دي د موټر څخه وړکته کوي نوزو د منډي خواته د نن منډي ته زو د نورو دکاندارانو تجارانو سره هم خبري اترې کو قدر مليدونکو سمون سره اوس دونکو راغله مدل تاسو مونږ یو رور لګیا دا دغه وړو غرد راځه رکی او دلته په خلته کې اچي نو له سره به هم خبرې اترې وکم چې دا د وړو په غرد باندې سکه چې راټولې کوټه وړي بل چې لپاره په کار تسبیح یا سلام علیکم رور دا مونږ ټولو راکلي خخه د څه بل غراته و درې کې دا غسه دی باندې سکه و ام پاک پاک وړو کوټه خو و ها دغه خو زیاتره شګي بکې دي خاورې بکې دي دا د سره په خوې اخري هغه لا کوم و هغه لا کوم بیا په کوم نور کاروبار نشته تاسو ورونه سو کار نه کوي نه نور نور باندې کاروبار مې باندې څو کاروبار به نه پام ها دا غوړ ټولې دې ځنې دکانونه د مو هغه نه بیا کوټ وړې په خوې اخري باندې باندې ژوند تیر وای په دې باندې ژوند وای د ورځې سمره ټولې د ورځې کله 5 کیلو کې کله 6 کیلو کې کله وو کې کله لا کې دومره ټولې وو و گزارم پکېږي و و مری ځانې خوبم نه نا نا نور ورونه دې څوک نشته دې کار نه کوي در سره نا کار کوي نه نشي کولای نا دکاندارانه اضافه وړ در کوي درته دې څنګه تاسو دا ټولوي په خلته کې اچوي اضافه وړ درته در کوي نا موږ غیر نه را کوي هم دا تاسو پام دې باندې گزاره کوي او پدې باندې گزاره قدر باندې دن کو تاسو هم ګورې چې دا ګران ورور هم دا کوم وړ چې د خاور شګو سره یو ځای دې راټولایي نو امدا وړي کوړه بس اندغه په خول امدوي امدي غنمنګ گزاره کو 3 کیلو 4 کیلو امدغه منګ ټولو هغه موټر نه چپات کیږي د قانونو مابین کې پراتی د بوجي نه توشي هغه کېدل ته زمنګ یو خور ملاړه ده تراشه دلته بیا چته دی هم بوجي راوړي ده سلام علیکم السلام دې تاسو کې د نوم شماره به نوم چی اس اسراج تو مرد جام میکنی چقا جام میکنی تو 5 کیلو 6 کیلو ده خانه دې کس نه درین شنو یه پدر مرده پدرت مرده؟ دیگه بیادارت کار میکنه؟ نیاز ما که در خورده است دیگه ناناوری خانه کس نیست؟ نی تو بیجارت جمع میکنی؟ امیر بازتر میکنی میخوری؟ آه چند نفر هستین در خانه؟ شش نفر شش نفر هستین؟ سری گزاره میشه باز؟ ای دیگه روغن و چیزا که بکار میشه او را از کجا میکنی؟ امامای ماسونو برگ میخوری کم کمو میخره دیگه شما آرد از اینجا میبرین جمع میکنین روزانه چند نان از اینجا جور میشه باز که جمع کنین شما روز 6 دانه 7 دانه جور میشه 7 دانه نان جور میشه قدر میدونین که دا از منگ دا وطن حقا ماشومان دی چی با کورانوی که غرد کسان نشده چی دوی دا پارا مثلا نفقه پیدا کی یا کار ورته وکي دوی راځي د دزینه دغه دوړو ګرځ چې یاد بوجوي نه توشوي دا ټولې کورونو ته وړي او بخایي خوري نو قدر مليدونکو تاسو هم په تصویر کې ولیدل نو چې دا غاغه وړي دي چې بیخي پاک د سی پاک وړ نه دی خداسي بیخي تک تور غوندې دي نو دا تاسو به هم په تصویر کې وګورئ چې رنگ داسې د وړو په شان ده خو بیخي دغه خاور شګه ور سره یوځای شوی ده تور غوندې نو په دې باندې هم زمنګ زیاتره هیوادوال خپل ژوند تیرې شپې ورځ ور باندې تیرې زمنګ نور هیوادوال سره هم خبرې اترې کوم قدر مليدونکو زمنګ سره اوس
کارمندونکو را بشو دلته نورو هیوادوالو سلام خبرې اترې وکړو چې دلته ډیری کسان هم راضي چې د وړو ټولولو لپاره یا نور کوم ستونزې لري دلته راضي. نو دلته زموږ یو دوه خورګانی ولاړ دي، دوی سره هم خبرې اترې وکړو چې دوی څنګه راغلي دي، څه مشکل لري. السلام علیکم. سلام بیادر جان، خوب هستی؟ بخیر جان جور. سلامت باشین، بخیر باشین. شما چه مشکل داشتین؟ یه جد مشکل نمیردارم که 12 نفس هستم، 8 تن 33 دارم، یک بچه 7 ساله دارم. روز به گره ما در رای سرک میشینیم، نه کمک است نه دیگه. یعنی می روز خدایی ما خودم یعنی اینجا ما را زنگم نزدم تو سر یمی کمک گفت کردیم دیگه، مگم دلشون را هم شو خداوند اینجا برای ما یک کمک کس گفت که کمک میکنیم براتان؟ آه گفت که کمک میکنیم. باز کمک نکرده تا نه تونس کمک نکن تذکرای مر تونس نگرفته. شما ما میره ما رو دخل ته دوکانو کو پراته ام سړی مسپین گیره نه حق کسانیو دخل ته دوکانو شاته دخل ته دوکانو کو پراته ما کور ما خاطه دا دخل ته دوکانو کو پراته ما نه برق لرم نه وبو لرم په دوکانو کې جمع دي دغه سدونه کې پردی وخلې مې خلاص نه د جمع سوخ لرم نه د خوراک لرم دخل ته تولار یو رزق کومک ولا ما کوریا چکن کریا کومک کړي دا څنګه خلک خور غریب سره کومک کوي خور غریب په جای پات خانان موټر روري ډکې وړي کوم ځین راغلی اسې کوم ولایت نه زه د لغمان راغلی یم لغمان او لغمان راغل دغه ته پراتن سړی مسکینګیر د عملیاتي سړی د کار کول نسی نه کسان یم چا درته چې موږ کومک در سره کوو نه نه چا ماته نه دی دغه ته دوکانو کو پراتن ملک ته زم ملک ځان ته خپل خپلوان ته ورکی کدل ته درې کار تر اوسه پور راغلی ماته یو بوجوړ چا نه راکړي والد دې خلک ور غریب سره کوي نور د کاروبار دې سوګ نشته دی نه یې سوګ نشته یو زوی مې د وړکه غزي په سل رپو باندې غل د شاګرد سل رپې راوړي ماته دغه کور خرچه د ما کیږي د مکتب نه باسلې مې دغه نه باسلې په سل رپې ما شاګرد کړی او دلته کرایې د ورکه کنه نه نه په دوکانو کې پراته دغه ته دوکانو نه دی په دې کې پراته ما خا هم دلته دوکان هم نیولې په دې کې پراته کرانه ورکوي نه کرانه ورکوم نه لرمې چې نه نه کرایې واسلرم نه د خوراک لرم چې ورکوم سړی مې سپینګي را درسه وګوره راسه کور مو ګوره نو زه په کچې شه باندې کرا ورکم په چې باندې لارسم د خلک چلري خو تعمیر نسی کرام ورک خو ولدي الله ته ورسېدلی مشکل سو او ورور سو نه لرم سو کو کی سړی مې مخکې نه دسی کو اوس وخت دا نه نه لغمان کې خو ما لغمان کې په کټ باندې تکري خرڅ ولا ما غلطه ناس سو سړی مې چې د جنگ کې رازتي ګډ وډ سو راغله دا وسني جنگ کې جلد راغله او دا غلطه راغله مې نه چا پختنه کې نه کو ما کنستا نه سو راغله د کور کې مقتل دي مالکان چې د خپل ځانو ته ورخلي سالو پینځه مالکان دی قلمت خان کاری او خپل خپلوان ته ورکی ملک احیات اللہ ملک ذکریات اللہ مور اور دغل تا خلق نمور اتر اک لاڑما وای خور قرار کینا کور د خرای غ چکنو کل بیا زای انشاء الله کچا مونږ سره د مرستې همکاري چا وکول انشاء الله مونږ به تاسو سره اغه مرستې شریک کړو بیر تر اگرزو مونږ سره پات شي دکان لري لاس کاله کیږي تقریبا لاس کاله کیږي دکانداری کوو تر څنګه دا وړو غوړی او پسراتی شنور خوراکي مواد هم دا ټول سره وړو دي وریجا دا وړي دي او څنګه دا دن تیرو کلونو په شان باندې په خرید کې اوس چې خلک تاسو نه اخلي سودا هم دغه په تیرو کلونو په شان کیږي کس تغیرات راغلي سودا الحمدلله هماغه کیږي سو مشکلات نشته په سودا کې خو مسخه صرف ریټونو جګواله ده نو ریټونو ناسه جګواله کړه لکه وړو خو هر سره روان دي دلته غوړي مر روان دي هر سره بیا په ریټونو کې تغیرات نه راځي دا څه مشکل دي مشکل دا چې دا خو د بارمن نه راځي او مثلا په ډالر راځي او دلته په افغانۍ خرڅي افغانۍ کمزوري شوې ده او د ډالر مقابل کې ډالر مضبوط ته مثلا د افغانۍ کمزوري په دې وجه باندې ده ریټونو جګواله راوړي یعنی څه تغیرات هیڅ نه درغلی تر اوسه پکې څه کم زیات نشاله مشکلات دا بعضی مشکلات سرحداتو کې شته دغه چې حل شي نشاله تغیرات پر راشي لکه په خو تاسو یو بوجه وړ په څو خرڅول تیر نظام کې تیر نظام کې منګه یو بوري تقریبا په 1900 او 1300 خرڅول اخرینه چې ټریټ 1300 وو خوړه اخرینه ریټ 1300 روپۍ او اوس بوجي په سودي اوس 2100 2500 اخوړه اخوړه او غوړی منداګه سه بوشکا لیتر غوړی مطلب هغه وکه و په وسو وسو په پنځه لسو
حاجی صاحب په دې ریټونو کې به تغیرات راځي که به نه راځي؟ درې میاشتې شولې نه ریټونه خامخا دی او سرحدات را خوش شوي دي او سرحدات چې را خوش شو نو مالونه راشي زیات ریټونه په خپله کمیږي چې مال اجازه چې ریټونه په خپله کمیږي او چې مال په ملک نه نو خامخا به ریټ جګیږي دا د مال د زیاتېدو د کمیدو سره ارتباط لري. قدر ملیدون کو راغلم دلته تر څنګ یو بل دکاندار ورور ولاړ دی اومده پروشید از مرخه لج صاحب. اول خو السلام علیکم. وعلیکم السلام. صحت مو ښه ده؟ الحمدلله تاسو ژوند مو په خیر تیریږي؟ دا وړل کښې نه وی راغلل؟ بلې. دا کوم ځای نه راغلل؟ دا خو اصل دی قزاقي او ازبکستان او قزاقستان نه راځي. ښه. او دا موږ له مزار راوړي. ښه. مزار ته اوس تازه راغلي که پخواني مزار کې ول؟ نه نه بلې دا تازه راغلي فقط د شپې واګون را تېر شوی او دوه ورځې مخکې موږ له موټر له سره رابر کړي دي. بیا دوه ورځې د موټر پلار وځي چار شم یعنې موږ اخیستي دي نن راورسېد. یعنې ډېری هېوادوال دا فکر کوي چې مرزونه بند دي اوړه نه راځي قیمتي دي دې علت ده او قیمتي دا چې ډالر جګ دي دا د هغې علت ده نه اوړه خو دا د را روان دي نو قیمتونو کې دا د فرق نه راځي. نه نه وروره دی نه مرزونه بند دي نه اوړه بند شوي دي ویش شی نه دي بند مرزونه ټول خلاص دي په نارمل بند توګه باندې مالونه را روان دي او دا فقط کته کېدل او پته کېدل د نرخونو په ډالر پورې تړلي. په ډالر پورې دي؟ بلې. مثلا تاسو خرید ټول په ډالر باندې کوئ؟ بلې دي. ما فقط د خریدم په ډالر ده او د موټر کرام په ډالر ده صرف د کته پورته پیسې د جوالیانو افغاني او دلته په افغاني خرڅول دي. په افغاني کې ګټه ده کنه؟ افغاني کوم بخې ډېره ګټه ټول تاوان ده سراسر تاوان ده. نه څنګه تاوان ده؟ اوس بوجي تا ته مثلا تمامي کې په ډالر کې بوجي پسو په ډالر کې تقریبا د سنجش موږ نه ده کړی خو وسټن موږ ته تمامېږي. دا اوس ما تمامېږي 1320 1320 تمامېږي. اوس دلته بازار 1350 ده یا مثلا په افغانۍ چې بېرته خرڅوي هغه دی هغه دی 1350 یا 1350 روپۍ بېرته جوړېږي ځکه چې ډالر مخکې وو موږ څه پرشاد کړي وو ډالر په یو نه یو اویا پیسې یا مثلا 60 پیسې وو 50 پیسې وو اوس نن دا ډالر په دونیو شل پیسې دا نو دا تبادله کې موږ ته ډېر تاوان کوي اوس افغانۍ باندې یعنې ډالر چې کېږي تاسو هم په تاوان کې اوسئ؟ بلې بلې ټول تاوان او ټول هېوادوال هم په ټول تاوان کې ټول کې دا خو نقص ټول ته ځي عوام ته ځي. داسې فکر کوي چې مرزونه بند دي دا اوړه دلته نه راځي کم دي دا قیمته دي خو داسې نه ده ډالر جګ دي اوړه دلته قیمته خرڅي ټول د قیمتي ټول د ډالر وجه نه وړ نه دي باندې وړ مکمل بار وخت را روان دي په مکمل توګه روان دي او نارمل او تاسو خرید فروش دلته څنګه ده اوس خروان ده؟ خدا شکر نو بس گزاره کی یعنی د تیرو کلونو په شان نه ده خو خدا نه نه داسې بازار مزه نه ده ډیره مننه کوم الله دې اول سلامات وسې. قدر مې دن کو د تر زمنګ یو دا ورونه چې وسې د موټر نه وړه راکته کړ دوی به هم ډیر ستومانه شوی لدی سره هم خبرې وکړو. السلام علیکم. السلام علیکم. سیاد خوب است؟ خیرتی با خیر هستی؟ بسیار مانده شدی بخیالم. آه چند بوجیره تا کدی؟ هزار بوجیره. هزار بوجیره چند رو پا میشن؟ 1500. 1500 چند نفر بودین؟ ما 6 نفر. 6 نفر دیگه نه بس دیگه. تا چند ساعت تا کدی؟ 300 میشه. تا 300. آه چند موتر تا کدی از صبح تا لی؟ صبح تا لی 4 موتر. 4 موتر. چند روپا برات مانده 4 موتر؟ تا یه خوشحالی که دیگه 50 نفر تنها داریم ما نمیشه. چند میرسه برات باز؟ 6500 میرسه. روزانه 6500 میرسه. هر روز نه، اگه نیم روز شنبه است دیگه. شنبه است. آه. اگه تو مرز 6500 پیدا کنی خود دیگه. نه، هر روز نه، تو میگه این روز. دیگه وقت پاچا میشی دیگه. پیسہ زیات میشه 6500. آه، هر روز که خوبه دیگه. خب دیگه روزی که کار نباشه بدون روز شنبه چند روپا برات میمونه؟ باز روزی که موتر نبه خو جلوی پاس میره باز یک دو موتر که میاد 2500 200 میشه پیدا میشه. قدر ملیدون کو ډیره زیات مننه کوم له تاسو ټول څخه چې د خبرو تر پای شی بوم را سره ملتیا وکول زمون ژوند زمون کار
خبرونه مو دا ځل درته په باګرامي ولسوالۍ کې د کابل په عمومي منډۍ کې تاسو چمتو کړی و چې دلته راغلو د وړو په نرخونو مو سره خبرې وکولې، د ډېری دوکاندارانو سره او د ډېری نورو هیوادوالو سره مو دلته خبرې وکړې چې د دې ځینې وړه اخیستل ډېری هغه جوالیان چې دلته کار کوو روزمره، نو د دغه ټولو کاروبار د پخوا په شان باندې نه و، نو په کاروبار کې ډېر فرق راغلی ده، تر څنګ قیمتي هم ډېره زیاته شوې ده. تر بیا هم په لوی او بخونکي مهربانه خدای سپارم، هر چې ته چې یاستئ خوشحاله سوکاله ژوند درته غواړم، د خدای په امان، ښه وخت. لیدلو مو مننه.